आयत नंबर 128 सफ़हा नंबर 131। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व यौम यहशुरुहुम जमीआ या मअशरल जिन्नि क़द इस्तक्थरतुम मिनल इंस वक़ाल औलियाउहुम मिनल इंस रब्बना इस्तमतअ बअज़ुना बिबअज़िन वबलगना अजलना अल्लज़ी अज्जलत लना क़ाल अन्नारु मथवाकुम ख़ालिदीन फ़ीहा इल्ला मा शाअ अल्लाह इन्न रब्बक हकीमुन अलीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। पदे आयतुन के अल्लाह रब्बुल आलमीन द क़ियामत अहवाल ज़िक्र कई, ख़ासकर जन्नातों ता अल्लाह रब्बुल आलमीन पदे के बराह रास्त खिताब करे दे। ज़का जन्नात प बाज़ि मवाक़िओ बांदे दा इंसान द पारा द गुमराही सबब गर्जी। अल्लाह रब्बुल आलमीन बद जन्नातों न हम तपोस कई और द इंसानान नबम अल्लाह रब्बुल आलमीन तपोस कई और दिव बद अख़्पल जराइम व इक़रार अगद अल्लाह रब्बुल आलमीन मख तकई बिया अल्लाह रब्बुल आलमीन पदेव बाने सज़ा औरई। द क़ियामत पोरस चिकल द द्वाड़ा डले राजम कड़ेशी इंसानान और पेरियान अल्लाह रब्बुल आलमीन बद जन्नात तो चेर तासु ढेर इंसानान द अख़्पल मक़ासिद द पारा चागम मज़मूम और गलत और नाजायज़ मक़ासिद दागे द पारा तासु इस्तेमाल कड़ी दी नो इंसानान बोरतमु वही चिकमु द जन्नातु सर और द सरकश जन्नातु सर भाई दोस्ती सातरम चेरबा मुंगे बाज़े द बाज़ो न फ़ायदी उचती कर दी इंसानान द जन्नातु न गलत तरीक़ा फ़ायदी उचती कर दी जन्नातु द इंसानान न गलत तरीक़ा फ़ायदी उचती कर दी मुंग हागा नेटे तरावरसीदु कम नेटा चिता ज़मुन द पारा मुक़र्रर करे वा वस्ता चिकम पैसलवी नागे तब मुंगा जान स्पारू अल्लाह रब्बुल आलमीन बोरता फ़ौरन हुई चिस्ता सो टिकाना जहन्नम दे हमेशा द पारा बदे जहन्नम के उसेगी। अलबत्ता अल्लाह रब्बुल आलमीन उगाड़ी नु सखलक अगद से च द गलत फहमी पर बुनियाद बांधे अगवे पर गुमराही के मुब्तला शिबू या अगवे द इस्लाह और द दावत अगर पूरा पैगाम न रसेदने नो पदग बुनियाद बाने केदीशी सखलक अल्लाह रब्बुल आलमीन बिया द जहन्नम न रो बासी नो बिया अल्लाह रब्बुल आलमीन यो फितरी कानून ज़िक्र के च दुनिया के हम मंगा ज़ालिमान द ज़ालिमान द पारा दोस्तान गर्जो और आखिरत के अल्लाह रब्बुल आलमीन द दगा दोस्ती पर बुनियाद बाने दिव द बर्बादी सर मखामख की बिया अल्लाह रब्बुल आलमीन द जन्नात व इंसानान तो वही चितास्त ज़मुंगा पैगम्बरान नौ रागली ची वाज़ेह अंदाज़ बाने तासु त बयान करे वे तासु द दे वरज़ी द मुलाकात ने यरवले वे ची द क़यामत अहवाल नी द दे न तासु यरवले शबे वे नुदिव बफ़ौरन वे चेरा मंगा गवाही को द अख़्पल ज़ानुन प ख़िलाफ़ बाने प दुनिया के खुज़मंग दा पर तसव्वुर और प नज़रिया और प ख़्याल के दा खबर न रातला चेरा यो मरहला बराज़ी अल्लाह रब्बुल आलमीन बराना तपोस कई और द वड़ो वड़ो खबर तपोस बराना कई प दुनिया की दिव प दोका के प्रातौ द दुनियावी ज्वन द वजना दिव बबिया गवाहियों के पखपल ज़ानुनो बांधे ची यकीनन मुंगा काफिरानो दा अल्लाह रब्बुल आलमीन द दी द पारा बदा हर साखकारा कई कि इंसानानो त पता वलेगी च अल्लाह रब्बुल आलमीन प यो कौम बांधे प यो कली और प यो बस्ती बाने हलाकत रावली नो दस न रावली च कली वाला प गफलत के फ़रातवी बल्कि द गफलत द पार अल्लाह रब्बुल आलमीन पैगम्बरान और किताबुन रावलीगी द गफलत ने राबेदार की खुद राबेदारी बावजूद चिकर ब्या वही द गफलत शिकार शिन अल्लाह रब्बुल आलमीन द हलाकत सर मखामख की ब्या दीव द पार अल्लाह रब्बुल आलमीन दरजात पैदा कड़ी दी सखलक बद जहन्नम बिल्कुल पवीख की भी सबब दरमियानी सतह भी सबब उचता सतह बांधी भी सबब अलग अज़ाब की मुब्तला भी सबब ढेर अज़ाब की मुब्तला भी सरंगी च द जन्नतियान द पार अल्लाह रब्बुल आलमीन दरजात अगा मुतयन कड़ी दी व यौम यहशुरुहुम जमीआ और पहा गौरस चिमुंग बरा जम खुदा टोल या माशरल जिन्नि अल्लाह रब्बुल आलमीन बखिताब की च ए जन्नातुम
قد استکثرتم من الانس په تحقیق سره ډیر زیات پیدا تاسو چتی کړي دي د انسانانو نه د انسانیت غلط استعمال کړ دي په دوکه کې انسان چولې دي وقال اولیاؤهم نوبوي دوستان د جناتو من الانس د انسانانو نه الله رب العالمین تبوي چې ربنا ای رب زمونږه استمتع بعضنا ببعض چې پیدا چته کړ د پمون کې بعضو د بعضو نه انسانانو د پیریانو د انسانانو نه پیدا چته کړ دي وبلغنا او مونږ راورسېدو اجلنا الذي هغه نیټه ته اجلت لنا چې کوم نیټه ته زمون د پاره مقرر کړي و نو قال النار مثواکم الله رب العالمین ورته فرمایي چې اور تاسو ټکانه ده خالدین فیها تاسو په دې کې همیشه اوسېږئ الا ماشاء الله مگر دا چې الله رب العالمین وغواړي ان ربک یقینا رب ستا چې دی حکیم حکمت والا ذات دی علیم او پوه ذات دی وکذلک نولی دغه رنګ مونږه مسلط کو او دوستان ګرځو بعض الظالمین بعضا بعض ظالمان د بعضو د پاره بما كانوا یکسبون په سبب د هغه اعمال او د کرتوتو چې کوم دیو کول په دنیا کې یا معشر الجن والانس گرو د انسانانو د پیریانو علم یأتکم رسل نو راغلی تاسو ته پیغمبران منکم پتاسو کې یقصون علیکم آیاتی چې بیانول به پتاسو باندې زما آیتونه و احکامات وینذرونکم او يرول به تاسو لقاء یومکم هذا د دې ورځې د ملاقات نه قالو نو دیو بووی شهدنا چې مونږه گواهی کو علی انفسنا د خپل ځانونو په خلاف باندې چې یقینا مونږ ته پیغمبران راغلیو وغرتهم الحیات الدنیا په دوکه کې اچولیو دیو لره ژوند د دنیا وشهدوا او دیو به گواهیو کې علی انفسهم د خپل ځانونو په خلاف باندې انهم كانوا کافرین چې یقینا دیو کفر کوونکو ذالک ان لم یکن ربک د هر سبا الله رب العالمین د دې د پاره ښکارا کوي چې انسانانو ته پته ولګي چې یقینا نه دی رب ستا مهلک القرى هلاکون کې کلو لره بظلم په ظلم سره و اهلها غافلون په داسې حال کې چې داغه باشندگان هغه په غفلت کې وي نو د ظلم په بنیاد باندې الله رب العالمین انسان له سزا نه ورکړي ظالمانه سزا الله رب العالمین نه ورکړي او دغه شان د غافل د غفلت په بنیاد باندې سزا نه میلاویږي چې انسان په غفلت کې پروت وي او دته سزا الله رب العالمین ورکړي بلکې الله رب العالمین د عدل غټول تقاضی پوره کی داغه نه پس په انسان باندې عذاب راولي دغه شان د بیداری د پاره چې څومره ذرایع کې دي چې هغه ذرایع الله رب العالمین راوليږي داغه نه پس چې انسان د بیداری نه کار وانخلي او غفلت شکار شي نو الله رب العالمین په عذاب راولي ولکل او د هر یو د پاره درجات درجې دي مما د هغه سنه عملو چې کوم عمل دی وکړي دي وما ربک او نه د ربستا بغافل په غفلت کې عما د هغه سنه یعملون چې کوم اعمال دی وکړي لفظ ترجمه دی ويوم يحشرهم جميعا او په هغه ورځ چې راجمه بکی دا ټول الله رب العالمین به راجمه کی یا معشر الجن بیا الله رب العالمین خطاب وکړي چې ای ګرو د جناتو قد استکثرتم من الانس په تحقیق سره ډېرې زیاتې فایدې اوچتې کړي دي تاسو د انسانانو نه وقال اولیاؤهم نو وبوي دوستان من د جناتو من الانس د انسانانو نه ربنا ای رب زمونږه استمتع بعضنا چې پیدا اوچته کړ ده په مونږ کې بعضو ببعض د بعضو نه انسانانو د جناتو نه جناتو د انسانانو نه وبلغنا او مونږ راورسېدو اجلنا الذي هغه نیټې ته اجلت لنا کوم نیټه چې تا زموږ دپاره مقرر کړې ده قال نو الله رب العالمین ورته فرمای النار مثواکم اور ستاسو ټکانه ده خالدین فیها تاسو به همیشه په دې کې اوسېږئ الا ماشاء الله مگر دا چې الله رب العالمین تی د چا وښکل غواړي ان ربک یقینا رب ستا چې دی حکیم حکمت والا دی علیم او پوه ذات دی وکذلک نولی دغه شان ګرځو مونږه مسلط کو مونږه او دوستان ګرځو مونږه بعض الظالمین بعض ظالمان بعضا د بعضو د پاره بما كانوا یکسبون په سبب دا اعمالو چې کوم دیو کول یا معشر الجن ای ګرو د جناتو والانس او ای ګرو د انسانانو الم یاتکم رسل ای نو راغلی تاسو ته پیغمبران منکم پتاسو کې یقصون چې بیانول به علیکم پتاسو باندې آیات زما احکامات وینذرونکم او يرولای به تاسو لقاء یومکم هذا د دې ورځې د ملاقات نه
قالو ندیو بووی شهیدنا مونږه گواهی کو علی انفسنا د خپل ځانونو په خلاف باندې وغرتهم الحیات الدنیا په دوکه کې چوری دی لره ژوند د دنیا وشهدوا علی انفسهم او دیو به گواهیو کې په خپل ځانونو باندې انهم كانوا کافرین چې یقینا دیو کفر کوونکو ذالک ان لم یکن ربک دا د دې وجه نه چې نه د ستا رب مهلک القرى هلاکونکې کلو لره بظلم په ظلم سره و اهلها غافلون په داسې حال کې چې د هغې باشندگان په غفلت کې وي ولکل او د هر یو ګمراه دپاره درجات درجې دي مرتبې دي د ګمراهۍ او د سزا مما د هغه څه نه عملو چې کوم اعمال دیو کړي دي وما ربک او نه دی رب ستا بغافلین په غفلت کې اما د هغه څه نه یعملون چې دیو کوي واخر دعوانا